کلام دپاره بلنه ورکوم سید عثمان ساګر صاحب ته چې هغه راشي او خپل کلام زموږ سره شریک کړي. سید عثمان ساګر. ډیره مننه. ما خو یو نظم ما وی چې ډالۍ کوم د کلام په ملانه راوړی د مور نظم دی چې مورې حیران ګو ته په خوله ولاړ یم چې ستا د مینې قدر څنګه وکم. مورې حیران ګو ته په خوله ولاړ یم چې ستا د مینې قدر څنګه وکم. تا په زانګو کې زانګولی یمه، تا په ورڼي کې را بند کړی یمه، تا په خپل غیږ کې اوده کړی یمه، د جنګ په ساده دې ساتلی یمه. ما ته خبرې که بابا خولی دي خو مورې خپاړې راته تا خولی دي. جړا مې ځکه اوس په خوله نه راځي، تا راته هر څه په خندا خولی دي. چې زه ناجوړه او رنځورم مورې نو ستا په غیږ کې به ضرورم مورې. که د داجي د مټو زور به ومه نو ستا به ځان ستا تصورم مورې. تا به وی مه کوه هلکو د دی، وګوره وګوره ملکو د دی. تا به وی یا خدایه ډوبه شومه دا بې ورڼي نه په باله خو د دی. تا به وی مه کوه هلکو د دی، وګوره وګوره ملکو د دی. تا به وی یا خدایه ډوبه شومه دا بې ورڼي نه په باله خو د دی. تا به وی مه کوه رښتیا راځي، شا به اوده شه بیا بلا راځي. په دې بانه به دې اوده کړم مورې، تا له میوه راوړي بابا راځي. تا به وی مه کوه رښتیا راځي، شا به اوده شه بیا بلا راځي. په دې بانه به دې اوده کړم مورې، تا له میوه راوړي بابا راځي. چې زه زلمی شوم او غټ شوم مورې، ستانه بغیر هر چاته سپک شوم مورې. د دې ناترسه غریبۍ د لاسه په کلي کور کې درنه ورک شوم مورې. ما پسې کور په کور لټون مه کوه مورې، خوبونه په زنګون مه کوه. د را روان وخت راته ذکر وکړه، ما ته خبرې د پرون مه کوه. مورې د ژوند چا ته قصه وکمه، چا سره کینم تفسیره وکمه. هر چا رټلی یم هر څوک پیژنم، زه اوس د چا نه ګیله وکمه. په تول مې وتلل د خور مینه، په دې کې کمه وه د رور مینه. ځان سره ومې خاندل ومې ویل ساګره زنده باد د مور مینه.